السلام علیکم نوی ویڈیو سلاس تاسو خل کلی ویو امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ خوشاله وئ ژوند په مجبور کې به وئ چار صدا کې کشو ورور راپاسي او خپل د مشه ورور خدای سلا پنځه میاشتې مسلسل زنا یعنی بدپیری کوي او بیا له هغه زنا بدپیری کور نه بار خپل مشه ورور په کشو ورور باندې پیږي او مشه ورور راپاسي خپل کشو ورور د غیرت په نوم باندې ډېر بېدال دی سلا قتل کوي دوستانو کشو ورور اخیل داسې خلقت ولې کولو چې خپل ورندال سره پنځه میاشتې مسلسل زنا وکړل بیا خپل مشه ورور کلا یو ورځ مشورور یک کور کی سال شو او دغه کشورور دغه ولندال لوله غو نو مشورور په دغه ولندال سره گیر تمان چای راغستا او خپل کشورور د غیرت په نوم باندې ډیر بدل دی سلا قتل کو خځه ولتا ټول حقیقت راخکار کو او توی وایي چې ستا کشورور با ما سره مسلسل پنځه میاشتې د ناګانی کولې بل پیری وایي اصل کوله خو ما تر اوسه پورې تا ته ال نه وایي ځکه چې د ما سره په پیری وخت لا زمانه به ویډیو غانې تصویران او باسل او ما ته وایي کو دا تا چته چاته وایي د زبستا تصویران او ویډیوګانې وایرل کړم دغه په یاره واجبان دي مزه ستا نه ویلې دوستانو دا وا زمونږ نه نه ویډیو کوم زمونږ دا ویډیو مخه شي وی زمونږ چینل مخه سبسکرایب کړئ ته لین شامل څنګه مخه وخه چې زمونږ خلیه باندې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوي کی وسلام.